كان القسم الثالث غير مسون غير محفوظ عن الحشو والتطويل، لكن دفع التوهم دي استدراك منا تدارك ما فات، چې کوم شای سړی نه فوت سلی دی هغې تدارک سړی وکړي، دې ته وایي دفع د توهم د استدراک. اوس توهم دا پیدا سه چې تا د قسم ثالث چې دا د مفتاح حصه وه، دا د سکاکي کتابو د دې غټ صفات ته ذکر کړل. صفات ته دا ذکر کړل چې د ترتیب مزیدار و، تحریر مزیدار و، قواعد پکې مکمل و. د خدا معنا چې دکې به حشو نه وه، ځکه تی صفات ذکر کړه کنه، نو صفات دې تقاضا کوي چې په دې قسم ثالث چې دا د مفتاح حصه ده، دې کې به حشو نه وه، یو دې کې به تطویل نه و، دوا دې چې به تاکید نه و، درې بس دا عیبونه نه وي. بیا تا ته څه ضرورت ده چې ته بیا لا تلخیص پچې کې بل کتاب په لیکې دا جواب کوي چې نه د قسم ثالث څه ده، دغه صفات خو چې دا ما ویلي دي، خو دا عیبونه و پکې، غیر مسونین محفوظ نه و، حشو نه، التطویل نه، التاکید نه، دا عیبونه و پکې. دې وجه نه الفت مختصرا، ما ځکه یو مختصر کتاب جوړ کړ چې دا عیبونه لرې کېونه صاف سترس. ولكن کان القسم الثالث، اشاره ده دیتا چې کان کې ضمیر قسم ثالث ته راځي، دا اسم ده، غیر مسون خبر غیر محفوظ، چونکه دا لفظ غیر مشهور ده مسون، نو په لفظ مشهور تفسیر کوي دا محفوظ نه عن الحشو والتطویل. اوس حشو التطویل یو دلته تعریف کوي، دلته حشو دا تعریف کوي. حشو څه معنی کوي؟ هو زائد المستغنى عنه، زائد المستغنى عنه، دا تفسیر وکړي حشو لپاره د دفع د وهم چې چا ویل چې حشو تطویل به یو شی به ذکر غلط ته، تطویل به حشو نه بعد ولی ذکر کړي، دا وایي چې نه حشو تطویل څه فرق ده. څه فرق ده؟ هو زائد، حشو هغه لفظ زائده ته وایي په کلام کې، المستغنى عنه چې دنه استغنای په اعداد مراد کې، لفظ زائد ته وایي په کلام چې کلام چې یو لفظ زائد راځي، المستغنى عنه چې دې لفظ زائد نه استغنای په اعداد مراد چې مراد کې دا نه داخل، که فائدہ یې پچې او کني یوا متعین یې او کني دوا، دا دوه تامیم دي پکې. نو لفظ زائد سره استغنا د نراله په کلام کې، په چا کې استغنا ده؟ په اعداد اصل مراد کې، اصل مراد کې دا نه داخل. بیا فائدہ یې اصل فائدہ یې پکې مخاطب ته یا نه، یا تعین پکې یا نه، دا دلته دا تفسیر. تطویل څه معنا؟ وهو زائد على اصل المراد بلا فائده، دلته تخصیص پکې وکړه. هو زائد، تطویل چاته وای؟ لفظ زائد ته وای په کلام کې. چا نه زائدی؟ على اصل المراد، په اعداد مراد کې دا زائدی، هي قید سره لګیدا بلا فائده، فائدہ ونی پکې. اوس دغه تفسیر څه ده؟ دا اوس څه وسو دې دوه منځ کې نسبت یو مخصوص مطلق ده، ځکه چې کوم لفظ زائدی کلام چې په اعداد مراد کې زائدی ای بلا فائده، دا مدد اجتماع ده، دا تطویل ده، حشو ده. ځکه تطویل خدا ده کنه چې لفظ زائده ده کلام کې په اصل مراد باندې زائدی بلا فائده، دا خو تطویل وکړ. حشو کې خو دا چې لفظ زائده په کلام چې دنه استغنای په اعداد مراد کې که فائده وی او کني، متعین وی او کني، نو چې دا فائده پکې نه وي، دا خو تطویل خدا دا حشو ده کنه، ځکه حشو کې خو تامیم او که فائده یا کني، نو چې دا نه پکې خدا حشو ده کنه. نو دا زائد لفظ چې استغنا په اصل مرادي، په اصل مراد کې دا زیاتی وي ابي فائدې، دا تطویلم ده، دا حشو هم ده، نو دا مدد اجتماع. حشو بیا تطویل بنی چرنګا یو لفظي زائدی په کلام چې دنه استغنای په اصل مراد کې فائدہ وی پچې. اوس دغه څه دا حشو دا تطویل نه ده، ځکه تطویل کې خو قید لګولای وکړ چې بلا فائدې وي. عدالت خدا دا چې فائدہ ستا پکې، نو دا مدد افتراق سره له حشو طرف نه، نو هر تطویل حشو ده.
لکه نور خو ټول سره یو شای دي، خو لفظ زیاده په اصل مرادي بس دا تطویل حشو دواړه دي. خو تطویل کې بلا فائدې ټکاو، ا بلا فائدہ خو حشو هم کېدای شي، نو دا ماده د اجتماع چې فائدې پکې نه، دا ماده د افتراق، بیا حشو دا تطویل نه ده. په دغه بنیاد باندې دوه منځ کې مطلق څه بیا علامه وايي وستعرف الفرق بینهما، یو فرق بل د ورست راځي هغه تو پیژنې. هغه بل فرق دا ده چې حشو څه شي، حشو زیادت متعین ده، حشو زیادت متعین، التطویل زیادت، تطویل چې دا زیادت تا غیر متعین، تطویل غیر متعین دا متعین، نو دواړو منځ کې نسبت تباین کولی شو، ځکه چې حشو زیادت تا خو متعینی چې دغه یو ټکی ده. التطویل کې زیادتی خو تعین پکې نه چې کم یو ټکی ده، خو زیادت وی ته دا فهمیا چې دا اصلي مراد کې خدا داسې عبارت په دې دا عبارت خو دین علاوه هم ادا کېدای شي، دا مقصود نو زیادت ست پکې خو تعین نه، نو دواړو مفهوماتو کې تباین حقیقي څه. وستعرف الفرق بینهما فی باس الاثناب، هغه فرق دغه ده. شا اپورته دا چې کوم ما وتویل دا طریقه ده، واضح الفرق لاتی مادمه ته شاجي بس دا اوسته شا هو زائد المستغنى، دا لفظ زیادت وای په کلام کې چې دنه استغناء پاس لی مراد کې، او تطویل هو زائد، دا لفظ زیادت وای په کلام کې الا اصل المراد چې په اصل مراد زیاتی خو بلا فائدہ. وستعرف الفرق بینهما، ورسته به یو بل فرق تو پیژنې ما بعد کې راځي په واسطه اتناب کې چې یو زیادت متعین یو زیادت غیر متعین، دواړو منځ کې تباین پولیس. والتاکید ادا غیر محفوظ التاکید نه، تاکید نه دا قسم ثالث کی حصہ چره دی کتاب، دا غیر محفوظ التاکید نه مشکلات پکې پراته. اصل کې تاکید دو قسمه ده، یو تاکید لفظي یو تاکید معنوي. تاکید دا معنی چې کلام کې په مراد کې مشکلات دي، مراد ته نه سره رسیدای. تاکید معنی مشکلات په کلام کې په اعتبار د مراد سره ته مراد نه سور ناخسته. به دا تاکید دو قسمه ده، تاکید لفظي تاکید معنوي. تاکید لفظي چه مراد یعنی خلل په عبارت کې پروت، عبارت کې خللی چه شي خللی پکې، دا خللی چې مثلا مبتدا یو ځای پرته خبره بل ځای پروتي، منځ کې نورې کیسې راغلي، مستثنا یو ځای مستثنا مینو بل ځای، بدل یو ځای مبدل مینو بل ځای، موصوف یو ځای صفت بل ځای، نو من چې ډېر فاصلې نو تا په دماغ مشکلات پیدا شي چې دا څنګه ترکیب سول ده. نو تاکید معنی مشکلات په کلام کې په اعتبار د مراد سره، مراد مشکلی لوجه د خلل لفظینا الفاظو کې خلل، خلل دا ترجمه ده چې فاصله مبتدا په خبر کې په موصوف صفت کې الی اخری، نو تا په دماغ خبط راشي نو مراد نشي اخسته. اکل تاکید معنوي وي هغه دای چې کلام نه کم مرادی کنه پاغه کې ډیر لوازم بعیده معتبري، چې کومه وسایت پکې معتبري ا لوازم بعیده، نو یو واسطی پکې لوازم پکې یعنی یو نه زیات لوازم ای بعید لوازم، او چې قریب لازمي منځ کې واسطه خو سړي ذهن ورسي مراد ته، چې بیا لوازم ډیری یعنی یو نه زیات ای بعید لوازم هغه نه بعد به بیا مراد ته رسي، نو سره مراد ته نشي رسیدای لکه چې منځ کې لوازم بعیده معتبري. لکه مثلا ته وای کوریسته ده خپل شعر وای وتسكب عینای الدموع لتجمد، دا شعر مثال کې وای تسكب عینای الدموع لتجمد، زبوش کیو بایم څنګه بوش کیو بایم، دا کنه د غم نه غمجان بسم دغه څلای وش کې به غمجان لتجمد چې خوشی راځي، وسكب الدموع نه خوشی ته انتقال دا لری کی سره، سكب الدموع هو غم لوجي، افراق ته احبه لوجي، خوشی چیرته پکې راځي، نو ته پکې لوازم بعیده معتبر دي. یا مثلا ته وای چې فلان کی سړی کور پته ډیری ایری اته دا کنایه ګرځي د سخاوت نه چې دا سخی ده، نو دې منځ کې ډیر لوازم معتبر څنګه چې ته وای فلان کی کثیر الرماد ده یعنی ډیری ایری وفاته کور پته مراد د سخاوتی، نو دې کې ډیر لوازم نه کنه چې را ایری ډیری دي، مطلب دا چې و ډیر کړه بلیږي ور ولې ډیر بلیږي،
لکه چې مړی بوټ پخې ډېر چای دا ولې لکه چې میلمانه ډېر وخواته راځي اچھا وخت چې میلمانه ډېر راځي خوا سخي نو هغه واسطې تا پکې معتبرې کړي درې چیرې ډېرې دي لرګي ډېر سوځي میلمانه ډېر راځي نو سخي سي نو ګوره منځ کې لوازم بعیده معتبر دي دا خپل مثال کې درځي نو دا تاکید څه یعنی مشکلات سره په حصول دی مراد کې لوجه د لوازم بعیده او نه په منځ کې وسایت لوازم بعیده معتبري دا په کیس مثالیس کې پروت تاکید لفظي او په کې معنوي او ادغه تاکید نه دلته ضعف تالیف مراد ضعف تالیف دي ته وایي چې نحوی ترکیبونه په کې ضعیف غلط خو نه بعض خلک وایي زه ورته کړی او جمهور نه خلاف ترکیبونه بیا ضعف تالیف یعنی نحوی قانون خلافی ضعیف ترکیبی دام په تاکید کې داخله دام په مشکلاتو کې راځي ځکه چې ترکیب نحوی ضعیفی بیا نحوی ترکیب خو سره مراد تاسان سره رسي چې ضعیف ترکیب سی بیا مراد تاسان سره نه رسي دام ضعف تالیف هم په تاکید کې دلته داخل ده دغه ځای نو دلته تاکید ونه مشکلات په مراد کې یا د خلل لفظي لوجه خلل لفظي دا چې فاصله ډيري ترکیبونو کې مبتدا خبر کې بدل مبدل منو کې مستثنا مستثنا تاکید معنی دا معنی چې په مراد او لفظ کې منځ کې ډېر لوازم بعیده واسطه معتبري ازوف تعلیف دا معنی چې نحوی مشکلات یعنی نحوی غلطیاګانی پکې هغه دا چې جمهور ترکیب نه خلافي دام دلته تاکید کې داخله ده چې نحوی ترکیب ضعیفي بیا مراد تسره نه راځي دغه جایز ضعف تعلیف تاکید کې مراد دا ورسته چې بیا راځي تفصیل کې بیا الته ضعف تعلیف تاکید نه د خارج ده الته په تفصیل کې ولې ځکه الته ضعف تعلیف عطف ته په تاکید معطوف غیر معطوف علی نو ضعف تعلیف به الته تاکید کې نه حسابه چې کله تفصیل ده کوي دغه ځای تاکید باندې چونکه ضعف تعلیف عطف نه ده نو ضعف تعلیف هم پکې مراد ده خو تاکید دا معنی چې مشکلات په مراد کې یا خلل لفظي وي یا خلل معنوي وي یا ضعف تعلیف اوس دا تعریف کې دي تاکید دغه د سوال کې څنګه دا تاکید څنګه د کتاب صفات ته کتاب کیس مثالیس خو کتابي صدا نو کتاب صفاتونه د تاکید وګرځول چې دا کیس مثالیس ده د کې حذف او تطویل او تاکید نو تاکید څنګه کتاب صفات ګرځي کتاب خو ذات ده تاکید خو صرف وصف ده تاکید معنی ګرانی چې شای ګرانی نو ګرانی هو یو معنا وصفي انتزاعي ده چې تاسو یې کې د خارج کې وجود نشته کیس مثالیس خو کتاب دا خارج چې پروت ده الفاظ دال دي معنی مدلول دي مجموعه هم دي تشر تعذيب کې ویل نو کتاب کیس مثالیس خوستا تاکید خو معنا ګرانی نو ګرانی چیرته ده خارج چې ګرانی خو تا په ذهن کې یو مفهوم راځي خارج چې وجود نشته به څنګه دا صفت کیس مثالیس دا جواب کوي دا وایي تاکید مصدر مبني للمفعول ده مراد ته نه ده کون الکلام موقدن چې کلام کې ګرانی پرته نو بس کیس مثالیس پر صفت څه کنه ځکه کیس مثالیس هم الفاظ دال دي تاکید مراد ته نه کون الکلام موقدن مبني للمفعول کې دل د کلام دی موقدن مشکل چې کلام کې مشکلات دي چې مشکلات یا چې کوم کیسې موقع یا تاکید لفظي وي یعنی خلل په لفظ کې تاکید معنوي وي په مراد کې خلل منځ کې واسطه ډيري یا ضعف تعلیف او تاکید وکون الکلام مغلقا کدل د کلام دی مغلقا دا جواب ته اشاره وکړه کون الکلام مغلقا دا معنی چې مصدر مبني للمفعول ده کدل د کلام دی مغلق مشکل لا یظهر معنی بسهولتين چې نه ظاهر دی معنی اسانه طریقې سره قابل للاختصار او سبب باندې دا کیس مثالیس کې دا ایبونه وو نو دا قابل وجوبا د اختصار چې ته د کې تلخیص اختصار وکړي ځکه تطویل نه پکې تطویل ورچلره کا مختصره کا اچون کې دې کې حشو ده نو تجرید ته ضرورت ده چې حشو نه صفا کې زیاتی دا حشو ده چې ده لکه خارجي امور په اصل کې وګورځي لکه مړې خوري خارجي خلی ملي وشتان پکې واچي تجرید دا معنا چې حشو نه لري بل دا چې د کې تاکید وکنه اوس مو ویل کیس مثالی کې تاکیداتو نو دا مختص ایضاح ده ایضاح ده من وضاحت یو کده مشکلات لري کده ګرانی پکې لري نو دا واجبن دا تلخیص ته دا کیس مثالی دا وجوبن قابل ول پاره دې خبره چې ته دنه تلخیص جوړ کا دا کارونه پکې وکړه تطویلونه لري کا حشو لري کا دا مشکلات لري ذکر قابلن خبرن بعد خبر دا خبر بعد الخبر
یو خبر د اسم د کان قسم ثالث وو خبر چې غیر مسونی دا دوم خبر قابلا وجوبا د قابل ده قابل څه معنی ان د کې صحیح استعداد ده د چشي استعداد ده د اختصار ځکه وای خبر بعد الخبر ده ای کان قابلا ده مستعد ده للاختصار چې د کې اختصار وکړي د قسم ثالث د مفتاح کې اختصار څه معنی لما فيه من التطويل ځکه د کې تطویل لکنه نو تطویل په مقابل کې اختصار راځي تطویل لري کا تطویل او اختصار متضاد دي اختصار پکې وکړي چې تطویل لري سي مفتکرن ای محتاجن الى الاذاع ده قابل وو د اختصار یو مفتکرن ده مفتکر وو دام خبر بعد الخبر ده قابلا مفتکرن دا خبر بعد الخبر دریم خبر مفتکر وو ای محتاجن تشریح وکړه لفظ غیر مشهور محتاج الى الاذاع وضاحت محتاج وی ولی لما فيه من التاکید ځکه د کې مشکلات به مشکل شاخو هغه ته محتاج وضاحت ته والتجويل التجريد التجريد ته محتاج صفائی ته لما فيه من الحشوه ځکه د کې ګند حشو معنا ګند په اصطلاح بلغاو کې چې ګند خو به صفاکیت تجرید وکړي اللفظ مختصرا دا جواب د لما ده لما كان علم البلاغه كذا وكذا وكان القسم الثالث كذا وكذا الا ان القسم الثالث غير مسون عن الحشو والتطويل اللفظ مختصرا دا درې اسباب مخکې ذکر شوي یو علم بلاغت داسې و څنګه داسې و علم بلاغت چې د معنی بیان ده د من اجل العلوم د دې لوی علوم یو ډله دا غینه یو فرد دی یو ادق العلوم جسره د عربیت اسرار معلومه ده او قسم ثالث د مفتاح العلوم قیمتي کتاب په دغه فن کې قیمتي کتاب ځکه ترتیب مصدر قواعد دي خو مگر و قسم ثالث غیر محفوظ حشو تطویل نه او تاکید نه نو الفت مختصرا جواب د لما سه لما کان الامر کذالک چې دا درې اسباب رااله چې علم بلاغت هم شی علم ځکه جل العلوم نه او ادق العلوم نه قسم ثالث هم شی کتاب په دې فن کې ځکه چې احسن او ترتیبا قواعد ډیر مزدارو او داو قسم ثالث کې عیبونه هم دا عیبونه پکې تطویل حشو وغیرہ پکې الفت مختصرا دا اسباب موجب دي دغه جواب دي دا وجوبا دا جواب واجب دی الفت مختصرا چې خامخا بس جوړو مختصر کتاب چې د قسم ثالث کې ز تلخیصات وکړه ځکه وای الفت جواب لما دا د لما جواب ده لما په جواب کې دانه د ضروري فا په مسبب وجوبا نه داخلي دي جوازن داخلي دي الفت جواب لما دا د لما جواب ده مختصرا جوړ مکه مختصر کتاب خلاص است اوس دغه سوال کې که مختصر خو دې جوړ ک شته یو کړ تلخیص ته جوړ ک خو اوس د قسم ثالث کې خو قواعد څه نه غټه مسله دا اجزای ترکیبی د فنی هر فن غټو مسلو ته وای کنه هو دا صرف ته ک منطق ته ک فقه ده ک اصول فقه ده ک تفسیر ده غټو مسلو ته وای فن دا اجزای ترکیبی د فنی لکه بدن اجزای ترکیبی لاس نو کاندي دا چې د هر فن اجزای ترکیبی دا غټه مسلې غټه مسله چاته وای چې مبتدای کلیه محمول کلی لکه کل انسان حیوان دا اوس غټه مسله ده انسان کلی ده چې ډېر افراد باندې منطبق ده حیواني کلی ده دا چې کل فاعل مرفوع نه وی قاعده ده فاعل کلی ده ډېر افراد لري په ډېرو ترکیبونو کې مرفوع کلی ده دا خو جزئی نه ده کنه رفع چې په یو شی راځي دنیا رفع دي نو معترض وایي چې ټیک ته قسم ثالث د مفتاح کې تلخیص کړه نو اوس دې کې بداسي چې هغه قسم ثالث د مفتاح کې قواعد وو د فن د بلاغت وای نو د چې بده نه راوړي یو بل دا چې اکی مثالونه ذکر دي قسم ثالث کې هغه بده نه راوړي بل کې شواهد ذکر دي هغه بده نه راوړي نو خو دا توانو کسړه دا خو ضرورت ته پرېښل به چې ضرورت ته پرېښل به خو قسم ثالث واجب الاخذ ده چې عام وډوي تاول تلخیص پرد کو ځکه تا قواعد نه دی راوړي مثالونه دي نه دی راوړي شواهد دي نه دی راوړي چې قسم ثالث له دا وینا نه يتضمن ما فيه من القواعد متضمن ده تلخیص تضمن کې دې ته اشاره کوي چې نور ډېر کمالات تلخیص ما ولچي خو هغه دوال چې دي
قسم ثالث والقواعد امثال شواهد اوس راځي هغه خود دی پځي یتضمن تضمین هده ته وایي چې دا دي نور ډېر کمالات دي تلخیص وایي قسم ثالث دی مبتا ما وایي یتضمن ما فی متضمن دا مختصر ما یو قواعد لره فی چې په دې ای فی القسم ثالث چې قسم ثالث کې کوم قاعده او هغه پر دا متضمن ده منل قواعد دا د ما بیان ده چې قواعد مثلا قواعد زنانه او ته وایي چې حیث کی وي حیث کې کومه زنانه کورونو کې ناسي اته قواعد وایي ا قواعد چې دي دا بنیادونو ته وایي قاعده الجدار بنیاد دي ا قواعد اوتار ته وایي وتر څه ده وتر چې متمم دي زاویه دې ته قاعده وایي لکه دا مثلث ته کنه دا نو دا زاویه چې د پر متمم دا وتر ده دا یو وتر ده ما یتمم به زاویه چې زاویه ورسره مکمله ده بیا دا زاویه ده دا یو وتر ده بیا دا زاویه ده دا یو وتر ده وتر چې دې سره تتمیم دي زاویه راځي نو قواعد خو زاویو ته وایي او اوتار ته وایي قواعد خو زنانه ته وایي قواعد خو بنیادونه ته وایي دا د څه شی دلته راوړل دا څه شی دی دلته چې ته وایې دا متضمن د ما او شان لره چې دی په قسم ثالث کې من القواعد قواعد دی پچې دا وینا نه سره جمع قاعده دي قواعد جمع دي قاعده ده عدالت قاعده نه دا معنی اصطلاحي مراد ده د منطقيانو معنی اصطلاحي مراد ده د بلغاو قاعده چیرته وایي حکم کلیون ای قضیه کلیه دا قضیه کلی حکم به معنی القضیه تعویل دي کنه چې حکم نسبت ته وایي موضوع ته وایي محمول ته وایي الی اخره قضیه ته وایي دلته قضیه معنی مراد ده جمله خبره و حکم دا قضیه ده کلیون کلی قضیه ده کلی قضیه چاته وایي چې مبتدا کلی خبر کلی شا لکه کل فاعل مرفوع ته دې فائدہ چه ده وې دا قواعد د فن دا فائدہ ای چې د بدی جزئیات او احکام د قاعده نه معلومه بزم صغرى سهله الاصول صغرى سهله الاصول به سره ولګه قاعده به ورته کبرا کې یو تی جزئیات او احکام معلومه خو قواعد خو یې دی پره هر فن قواعدی نو د فن جزئیات پته معلومه اوس چې فن جزئیات نه دي ته معلوم خو به خو د فن نه دزده ځکه کلی پر وجود به د افرادونه نه چې تاسو جزئیات نه معلوم بیا قواعد نه دي ته معلوم نو قواعد دا فائدہ ده چې تا جزئیات ته فن معلوم کی مثلا فقہ جزئیات معلوم کی قواعد سره اصول فقہ سره جزئیات ته اصول فقہ معلوم کی وها قضا جب سے کته ته جزئیات نه معلوم قاعده وال بیا خو د فن نه دزده ځکه چې جزئیات نه معلوم خو بیا قاعده نه ده معلومه ځکه قاعده کلی ده کلی پر وجود به د افرادونه نه نو چې افراد نه معلوم جزئیات یو قاعده څنګه ته معلومه کل فاعل مرفوع خو بتا ته پس معلومه چې ضرب زید ترکیب او دا ته معلومه نو چې دا جزئیات ته معلومه به کل فاعل مرفوع باندې ته پوي چې دا جزئیات نه معلوم چې ضرب زید مرفوع ده ول مرفوع ده فاعل ده کنه ده نو ته قاعده نه معلومه کړي چې کل فاعل مرفوع نو قواعد نه مراد جمع د قاعده ده قاعده چې ته وای چې ته وای حکم کلیون قضیه کلیه ده قضیه کلیه چاته وای چې مبتدا خبره دواړه کلی چیش پاره چې جزئیات او احکام نه معلوم کی به ضم صغرى سهله الاصول صغرى به سره لګي اسانه دا ورته کبرا کی صغرى څنګه اسانه خو دې قاعده کلیه نه صغرى جوړیږي څنګه جوړیږي قاعده کلیه لکه کل فاعل مرفوع یا کل حکم مع منکر یجب توکید دا قاعده کلیه ده بلاغت هر حکم یعنی قضیه چې منکر ته وایي یجب توکید دا واجب التاکید ده لپاره د رد انکار چې منکر انکار رد اوس کل فاعل مرفوع دینه په احکام دي جزئیات څنګه معلومه دا چې مبتدا د دې قضیه چې د چې کلی ده چې فاعل ده دې و جزئی بر واخلي لکه زید په ضرب زیدون کې دا مبتدا کې ادا عنوان دی موضوع چې دا فاعل دا به خبر کې مزدینه صغرى سهله الاصول جوړه ده زید فی ضرب زید فاعل ادا کبرا ور سره لګو وکل فاعل مرفوع ينتج فزید فی ضرب زید مرفوع دا د حکم دی جزئیات معلوم شي بضم صغرى سهله الاصول چې قاعده کلیه موضوع نه به یو جزیر واخلي اب مبتدا کې لکه کل فاعل کې زید په ضرب زید کې دا د فاعل جزئی ده دا مبتدا کې عین د عنوان څه د موضوع چې فاعل ده دا ورته خبر کې زید په ضرب زید کې فاعل وكل فاعل مرفوع ينتج فزيد مرفوع یا لك بلاغت والمثال کې كل حکم مع منکر یجب توکید
هر قضیه چې منکر ته وای هغه واجب التاکید ده. اوس ته وای ان زیدن قائم کلام وقضیه مع منکر، دا ان زیدن قائم کلام وقضیه مع منکر، دا کلام او قضیه د منکر سره ده. یعنی منکر ته وای یو سره منکر ته دینه چې زید نه دولت. نو ان زیدن قائم کلام مع منکر دا صغرا او کبرا ور سره ولګه. وكل حكم مع منكر يجب توكيد ينتج فإن زيدان قائم يجب توكيده. نو دا ان زيدان قائم دا و جزئی ده، د جزئیات د موضوع د قاعده نه. قاعده کومه ده؟ كل حكم مع منكر دا مبتدا، يجب توكيده خبر. نو كل حكم مع منكر دا حکم، كل حكم مع منكر دا حکم مع المنکر دا قاعده موضوع ده. دینه و جزئی واخله لکه ان زيدان قائم کلام مع منکر، دا حکم د قضیه د سره د منکر دا یو جزئیه اصله. نو ان زیدان قائم کلام مع منکرین دا د کل حکم منکرین جزئیه ده. نو هغه جزئیه د وخت موضوع دکړه ادا حکم مع منکرین دا موضوع د کلیه دا ورته خبر کړه ادا عین قاعده کلیه ورته کبرا کړه. ان زیدان قائم کلام مع منکرین یا حکم مع منکرین وكل حکم مع منکرین یجب توکید ينتج ان زیدان قائم یجب توکید. ځکه وای قاعده حکم کلی دا حکم کلی ده، یعنی قضیه کلیه ده. ينطبق على جميع جزئیاتی چې د انطباق راځي په ټولو جزئیاتو. انطباق څه ترجمه ده؟ انطباق بنا یتحدو، دا قضیه کلیه چې دا په ټولو افراد متحد دي، هغه ټول سره متحد دي. مې چې ټول جزئیات سره متحد دي او جزئیات ته معلوم څه کنه د کل فاعل مرفوع چې دا ان ضرب زید سره متحد دي، بل ترکیب سره متحد دي، بل ترکیب سره متحد دي. كل فاعل مرفوع سره جزئیات ته معلوم څه کنه. ويكون كلين دا قضیه کلی ده، ينطبق چې منطبق متحدي ټول جزئیات سره ليتعرف احکام امنو د دې لپاره چې معلوم کې احکام د دې جزئیات منو د قاعده نه په پیرو کنه کقولنا كل حکم مع منکر يجب توکیدو. هر قضیه چې منکر ته وایي بیا بیت واجب التاکید، تاکیدات پر سره وایي چې انکار رد کې. ويشتمل على ما يحتاج من الامثله والشواهد. دغه د سوال کې چې لکه هغه مثالونه چې په قسم ثالث کې ور شواهد حاضر وړي دي و یو کنه امر وړي دي ا قسم ثالث نه مشرا وړي دي. څنګه شو قسم ثالث مثالونه ویلو په احتیاج نه ورته ویلو، الشواهد ویلو قسم ثالث والله لا ما یستغنا عنه. هغه د شواهد وو چې هغه نه استغنا و ویلو. دا پکې نقصان څه کنه چې مثالونه وایا دا حاجت نشته ورته، شواهد وایا حاجت نشته ورته. ما څنګه کړی دي؟ ما دا څه کړی دي چې ما هغه مثالونه ویلي چې ورته حاجت ده، اما هغه شواهد ویلي دي چې ورته حاجت ده. اوس شواهد مثال څه مقصد ده؟ یو لاندې دنه معلومیږي د عبارت نه، یو اصل حقیقت ده، د لاندې خاصیات ذکر کړی دي، اصل حقیقت نه ذکر کړی. مثال چاته وایي؟ مثال یخشی توایی، مثال یخشی توایی چې د داسې چا کلامي لا یعتد بعربیتی چې په عربیت اعتداد نه، یعنی عربیت نه معتد به. الشاهد من دلیل د داسې چا کلامي یعتد بعربیتی چې په عربیت اعتماد عربی کوه یا قرآن یا حدیث یا د جاهلیت اشعار. نو ګورا مثال الشاهد کې دا فرق راځي چې مثال د هغه چا کلام ته وایي چې اعتبار نه عربیت ته، مثال وضاحت وکي. الشاهد د هغه چا کلامي یعتد بعربیتی چې د عربیت باندې موږ اعتمادي، قرآن نه حدیث نه جاهلیت کلامي یا عربی کوه کلام. دغه مفهومات چې باندې د مثال د شاهد فبینهما تباین کلیون، دوړو کې تباین کلی ده. ځکه مثال لا یعتد بعربیتی، الشاهد یعتد بعربیتی. شاهد په عربیت باندې اعتمادي، مثال په عربیت نه اعتماد. نو دې کې تباین څه په دغه مفهوم چې دا چې وایي دا خو ماهیت څه د مثال د شاهد. دا چې وایي مثال دې ته وایي، مثال یو جزئیات ته وایي. مثال خو جزئی کنه، مثال یو جزئیات ته وایي چې صرف وضاحت پاره. دا چې وایي لاندې مثال هغه جزئیات ته وایي چې ته وضاحت ته قاعده ورسره و. الشاهد یو جزئیات ته وایي چې ته اثبات ته قاعده ورسره وکې.
نو ایضاح اثبات. نو مثال کی ایضاح ته قیدی ا شاهد کی اثبات ته قیدی. نو دا اثبات ته قیدی ا ایضاح ته قیدی دا عوارض مفارقه دي، دا خاصیات دي مثال. اصل مثال داو چې داسې چا کلامي چې په عربیت اعتماد نه ا شاهد داسې چا کلام چې په عربیت اعتماد. اوس دې سره خواص دا راځي چې مثال کی ایضاح قدري ا شواهدو کی اثباتی. اوس کدي خاصیات باندې نظر وکړي بیا یا تباین د پکې یا مخصوص مطلق ته خاصیات چې دي چې مثال کی ایضاح ته قیدی ان اثبات پنه اشاهد چاته وي چې اثبات ته قیدی کوي. نو یو اثبات کی ابل ایضاح کوي فبینهما تباین غاړو کې تباین کلیس یا دا نو مخصوص مطلق چې شاهد دی ته وایي چې اثبات ته قیدی کوي که ایضاح کوي او کنه. ا مثال چاته وایي چې ایضاح ته قیدی کوي که اثبات کوي یا کنه. فبینهما عموم من وجین غاړو کې مخصوص من وجین اثبات سره. اوس ګوره داسې مې ویل چې ته جواب وکړه چې لکه مثالونه مې راوړي دي ا شواهد مې راوړي دي خو کیس مثالی سوال داسې مثالونه راوړي او شواهد چاته حاجت نه و اما داسې مثالونه شواهد راوړي دي چې دې ته څه حاجت ته دا په کیس مثالی سو یورت. اوس مثال څه معنا شواهد څه معنا یو نفس حقیقت ته یو خاصیات دي. د خاصیات ذکر کړی نفس حقیقت تی مثال دادا چې مثال یغه جزئی ته وایي چې د داسې چا کلامي چې هغه عربیت باندې اعتماد نه ا شاهد د داسې چا کلام ته هغه جزئی ته وایي چې د داسې چا کلامي چې په عربیت اعتمادي یعنی دا ونه عربي کوخ کلامي جاهلیت شعری قران حدیثي. فبینهما تباین کلی دوړو کې تباین کلی را لکن ځکه یو په عربیت اعتماد نه بل باندې خاصیات چې دي خاصیات دا دي چې مثال کی ایضاحي لکه دا چلاندې وای الشاهد خاصیات دا دي چې د کی اثبات اوس یو چې ایضاحي اثبات نه الشاهد کی اثبات ایضاح نه فبینهما تباین بیا تباین څه کنه چې یو ایضاح کوي بل اثبات نه کوي بل اثبات کوي د مسئله ها ایضاح نه کوي. یا دا مراد ده چې شاهد دته وي چې اثبات کوي کوي ایضاح کوي کنه او مثال دیته وای چې ایضاح کوي که اثبات کوي کنه. فبین عموم رجین قال کې من وجه بس کل ابز ول حیوان حیوان عام د کابیه زیا کنه ابیاز عام د که حیوان یې کنه. نو ابیاز حیوان چې من وجه نسبت کنه خلاص مثال ایضاح اثبات کوي من وجه نسبت کنه چې ایضاح وی مثال که اثبات کوي کنه د مسئله شاید مثال اثبات ته وای که ایضاح کوي کنه. نو عین داسې نسبت کله حیوان یې ابیاز لکه حیوان ابیاس کې چې کوم نسبت ځکه وای ويشتمل علامه مشتمل ده تلخیص علامه په یو کیسو په یو ضرورتو یحتاج الی من الامثله چې هغه ته حاجت مولا من الامثله چې مثالونه دي وی مثالونه چیرته وای ویل جزئیات المذکوره لایضاح القواعد وګوره دا خاصیت ذکر کړه دا جزئیات چې ذکر کیږي اضاحت ته قاعده پر و شواهد ویل جزئیات المذکوره دا جزئیات چې ذکر کیږي لاثبات القواعد فیخص من الامثله دا شواهد چې دي خاص تی مثال نه خاص تی مثال نه دوه داسې ټکاو کو چې په منوجه منطبق کیږي په مطلقم داسې چې شواهد چاته وایي چې اثبات ته قاعده کوي یاره په خبره چې اثبات ته قاعده کوي نو وضاحت خامخا کوي چې اثبات کې وضاحت هم کوي نو دلیل اثبات ته قاعده کوي او وضاحت هم خامخا کوي. ا مثال ته ایضاح کوي ا ایضاح ته قاعده پرای په پیل په خبره ا ایضاح ته قاعده پرای یعنی اثبات نه کوي. نو فبینهما عموما مطلقون دیکھو مطلق نسبت ځکه هر شاهد مثال سره ځکه هر شاهد اثبات کوي اثبات سره ایضاح هم کوي. نو هر شاهد څه مثال سره هر شاهد څه کوي اثبات کوي ها اثبات سره څه کوي ایضاح هم کوي. نو هر شاهد مثال سره مثال دا شاهد نه ده ځکه مثال دا ونه چې ایضاح پکې اثبات پنه کوي نو بیا مثال رااله ایضاح وکړه اثبات نه وکړه نو مطلق نسبت یا من وجه نسبت لکمات ته ویله چې شاهد دا معنا چې اثبات کوي که ایضاح کوي کنه مثال دا معنا چې ایضاح کوي که اثبات کوي کنه ته پیلو کنه نو کوم نسبت څه پکې عموم خصوص من وجه څه کنه هر یو کې تعمیم څه ولم آل جهدا فی
ولم آلو جهدا فی تحقیقه دا جلد گران ہے بس دی